دومره غریبم چې ګندلو لایستنه نه او بلا مود زما کمیس پورې لمنه نه غریبی داسې چې ازغې هم پازغې او باسم او قسمت می داسې چې په ټول کلی کې غننه نه سبلا ګران دي د پردی جیب نه پیسې او باسل نن می لیدل دی او مزدور د لاس سرمنه نه د خپل احساس د سوري لاندې می د مو کړلا د خار کوسی ټولې په خېوي چرتاونه نه وا درمان تل می کدی تم واپس راغلم په دې خبره چې د مور رته بخنه نه وا جوړ را لکلم کده ټوپک د دې شپېلې پلار د کنداغ نه را لجوړه ک تختې او دغه کمر بندونه دی جوړی شي بس ته دغه د مورچو خواري دی وشي په خونځي او هر سي د ټوپک شي لپاره د کتاب دغه یو لار ده نړۍ کې د سیالي او نور دی هر سړی شي دی او بل لر درمان امن له پښتون درته نه سمجولای ستا په کور کې بډي وو زمانه وا بیا د هم پخله گیلا و زمانه وا خیراتی و جوړه می و پغاړه زکه ما باندې وګده و زمانه وا هواګانو می پرده و چتو لاری او کورته دروازه و زمانه وا د جهان مرغی می ناستی پوګو وستا پغاړه بلنده و زمانه وا ما به مات لوخی درمانه د کو خرص کړل ستا په جیب کې و پیسې و زمانه وا ډیر زبردست درمان سی یو پښتنه می کوله ستاسو څونه شاعری چې کم ده نو هغه درد نه ډکه هغه درد ستاسو په مخ باندې ښکاری نو داسې څه هغه چې خپل مینهوالو ته ووایه چې دا څه وجه ده یا دا درد د نن دی او که نه دا بس هغه ټایم پیدا شي او شاعری کې خو شامل دی لړلی دی نو دې باره کې مطلب د انسان او د درد دا رشته چې ده دا خو د عمر عمره ده او مطلب شاعر هغه څه وایي چې هغه په هغه څه تیر شوي نو بس دا زه چې څه وایم دغه په ما تیر شوي هم دي تیریږي هم دغه صحیح ده اوس خو د دې کتاب درد تصویر کې نه راځي نو آی کې هم د درد ښکاره ښکاري که نه دا خبره پکې هم ده بل دې نه علاوه د دې چې څونه حالې ځلې دي یا دغه دي ناخو تاسو ته ښکاره هم دي خو دې نه علاوه هم د خپلو ملګرو سره په لنډو الفاظو کې دا شریک کړه چې شاعري خو یې الهامي شی دی که نه لکه دې ته څنګه رالی یا څه دغه داسې وشو چې دې ته رالی یا څونه وخت هم پکې وشو مطلب دبزو که خو زه د ډېر مخکې نه وم ما به شعر سره علاقه ډېر لر مخکې نه ما ساتله خاجي او شاعری چې کما 2014 نه بیا زما شروعات دي د شاعری مطلب دا د ډېری مینې نه وشونو زه تاسو ته نور څه وایم لکه د شوق انتها ته بالکل بالکل صحیح ده نو دا خو موسی جاد شاه درمان صاحب ډېر خوږ انسان دی چې څوک ورسره ملو شي ته د خوږوالي پته لګي او اوس د دې وخت سره موږ له زموږ وړې غونته کې ورېله راسره دغه دی وکیل صاحب دی او ان خیال دی را سره اجازه درمان دی را سره نصیب دی را سره نو موږ ټول راکې اجازت په دې لمس فارم د الله په امان